ضلع ٹانکی افسوسناک پیښه قاضیانو محله کې یو تن په ډزو خپله کور ودانه یو زوی او درې لوریانې وجلې ډزو نه پسې پخپله هم خودکشي کړې ډزو په نتیجه کې یو بل زوی ژوبل شوی هم دی پولیس لخوا د پیښې تحقیقات جاري ځایي خلک وایي متاثره تن د کرزو نه تنګ شوی و کرزو له وجې د ذهني دباو ښکارو د ډزو په افسوسناکه پیښه د ټانګ ډی پی او محمد عارف لخوا د افسوس اظهار وایي د پیښې تحقیقات روان دي د کورنۍ خلک وایي چې د ملزم مالي حالت خراب و او همدغې دباو کې دا ګام پورته کړی جنوبی وزیرستان کې د راه نجات آپریشن متاثرینو د بیټنی مشرانو او ځوانانو د ړنګ شوو کورونو معاوضه نه میلاوېدو خلاف د ډپټي کمشنر دفتر مخې ته احتجاجي مظاهره وایي په خیمو او ړنګ شوي کورونو کې په اوسېدو مجبوره یو حکومت مو هیڅ تپوس پوښتنه نه کوي او نه د کورونو معاوضه راکوي د کاټلنګ تحصیل ټایپ ډی اسپتال د بدحالې ښکار اسپتال تر ډی ایچ یو اختیارات هم ورکړې شوي هسپتال کې نخو ډاکټران شته او نه د صحت سهولیات د صحت محکمې بیا بیا دورو باوجود د سهولیاتو په نشوالي اولس پریشانه مریضان ستونزو سره مخ د انټرا پارټي الیکشن نه پمنی کولو د عوامي نېشنل پارټي شهید غړی هارون بلور زوی دانیال بلور د عوامي نېشنل پارټي بنیادی رکنیت نه مستفی وای پارټي ډېر غړی بغیر د مقابلې منتخب کړي او په هغه د الیکشن نه دستبرداری زور راوړی اسرائیلی او بھارتی لیډران د متحده قانونو د قراردادونو پاسداری نه کوي بھارتی لیډران د ووټ اخیستو لپاره د اخلاقي پستۍ مظاهره کوي د وزیر اعظم عمران خان ټویټ پیغام کې په اسرائیلی او بھارتی قیادت تنقید وایي اسرائیلی او بھارتی ولس د خپلو لیډرانو نه تپوس ولې نه کوي چې د الیکشن ګټلو لپاره دومره حد پورې ځي د پخوانی وزیر اعظم نواز شریف رهایشگاه جاتی عمره لاهور کې د نواز شریف او جمعیت علما اسلام مشر مولانا فضل الرحمن ملاقات مولانا فضل الرحمن د نواز شریف سیاحت پاړه تپوس پختنه کړي د ملک په سیاسي حالاتو هم د خبرو اترو مولانا فضل الرحمن لخوا نواز شریف ته د حکومت خلاف تحریک کې شاملې دو دعوت د ذریعو وینا لاہور احتساب کی دا ایشیانہ ہاؤسنگ سکیم اور رمضان شوگر ملز مقدمے سماعت کامی سمدے اپوزیشن لیڈر شہباز شریف ادا غزوی باندھے حمزہ شہباز فرد جرم عائد دا ملزمان الاخوا دا جرم منل نہ انکار عدالت وائی تاستبا د خبرو کولو صفائی پورا پورا موقع در کولے شی عمران نیازی په انتقامی کارروایانو کې مصروف دی په داسې کارروایانو موږ نشي هرولی د مسلم لیگ نون غړی حمزه شهباز احتساب عدالت نه بهر میډیا سره غیر رسمي خبرې وایي ګرانۍ د غریب ولس ملا ماته کړې ولس ته د نون لیگ حکومت وریادېږي اسلام آباد هائی کورٹ بانند نواز شریف سزا خلاف پا درخواست سماعت کوي اسلام آباد هائی کورٹ وطنی ډیویژن بینچ با د کیس سماعت کوي نواز شریف لخوا د پیښې د استثناء درخواست هم دایر وایي سپریم کورٹ راته د علاج لپاره د شپږو هفتو ضمانت راکړی ټیسټونو له وجې عدالت ته نشم پیښ کېدلی د پاکستان عوامي تحریک سربراه ډاکټر طاهر القادری سعودي سرکار ریاض ته رسېدلی طاهر القادری د او آی سي سیکرټري جنرل په دعوت ریاض ته تللی په 10 اپریل به د او آی سي اجلاس کې ګډون کوي ریاض کې پریس کانفرنس په مهال وایي سعودي کې میشته پاکستانیان دی د سعودي قوانینو احترام کوي د ملک مثبت مخ ته دنیا ته وړاندې کړي دروغ په بیا بیا ویلو نه رښتیا کیږي بهر د پاکستانی افسوله راغورځولو په اړه تر اوسه هیڅ ثبوت نه دی پیش کړی د پاک فوج ترجمان میجر جنرل آصف غفور ټویټ پیغام وایي حقیقت دا دی چې پاکستان دوه بھارتی جهازونه راغوزار کړي کوم چې ټوله دنیا لیدلی
Dhe Shumali Veziristan, Sadr Mokam, Miran Shah, Sports Complex ke të spërli gullunu pënun dhe drirwezene gjeshni bahara avami mela pranista. Mela ke mazahi e khake, elaka jetër në shero shajri pesh kreshove. Sëndër gharu lëkhua hëm dhe khpël fan mozahira. Savabai ke dart mele ta bya mele ke da tul mul jamiatuna raghle tulbao ganshmer ke gadun mele ke talibel man lakhwa da khpalo fun aw salahiyatuno muzahira talibel man wai da se kisma dasture hagwi ta da salahiyatuno padaga kawlo mukawar kawi پخوانی نیمه قبائلی علاقہ سب ڈیویژن جنڈولا کے انتظامی اور لوبے محکمے لخوا تابعہ دا آل بیٹنی فٹ بال ٹورنامنٹ شروع ٹورنامنٹ کے بعد ٹانگ ڈیائی خان ٹیمونا نہ علاوہ ملک نورو برخونا دیش ٹیمونا حصہ خلی ونی پہر ملکی وی سوڑی او سلوے او سمے ودارے سدنگی او سچیتے خوالے اوس یو ادا سی بنا پا نظر را غلی چی دنڑے تر طولو دنگ بنا منلے شی دا دنڑے تر طولو دنگا بنا پا کم ملکی او سنگ پا گو تکڑے شوی را ریپورٹ دا بولیٹن برخا پاکستان لخوا ایران تا سیلاب زپوی لپار امدادی سامان نڈک دو سی ون تھرٹی جہازونا روان کرے شوی دا امداد اعلان خارجہ وزیر شاہ محمود قریشی دا خپل ایرانی ہم منصب سرا ٹیلیفونی خبرو کی کڑیو وزیر اعظم عمران خان ہم خپل ٹویٹ پیغام کی ایران کی دا سیلاب زپوی لپارا دمرست اعلان کڑیو د آئی ایم ایف امداد میلاوی دو نوڑان دی دا امریکی لخوا دو پیکیج ناکام کولو کوشش دا امریکی کانگریس دریو غڑو دا آئی ایم ایف لخوا پاکستان تا امداد برکولو مخالفت کرے وائی پاکستان با دا آئی ایم ایف نا میلاوی دون کی پیسی چین تا رسی پیک پا کرزکی ورکوی افغان طالبان دا افغان حکومت سرا خبر و اترو تا تیار شوی دا امریکی خصوصی الچی زلمی خلیلزاد وینا وائی دا افغان دولت نمائندگان با دوحا کی کیدن کے مذاکراتو کی گڑن کوی دا افغانستان سرخار کابل کی رسڑک پغاڑا خکڑی شوی بم دما کا پیخا کی دری امریکای فوجیان او یو ٹیکا دار دا جن نلا سوینزلے دا غیر ملکی میڈیا وینا دا نیٹو امدادی مشن وائی روانگال افغانستان کی وہ امریکای فوجیان وجلی شوی دی امریکی لخوا دا پاسداران ایران تراغر تنظیم گرزول نپس دا ایران رد عمل ایرانی خارج وزیر جواد ظریف امریکای فوج دا تراغر گرزولو تجویز اڑاندے کڑے جواد ظریف ایرانی صدر حسن روحانی حوالہ کامی سلامتی کانسل تا خط لکھلے مغرب ایشیا کے تراغر پا ملا تڑ دے امریکای فوج تراغر گرزولے شی خط کے دریز او نن دا اردو جب نام تو شاعر منیر نیازی یو نویہ مازی گن رز منزلے شی خدای بخلے کانون لسوا تیشتم کی ربارت ہوشیار پورخار کی زیگے دلے ہو او دا پاکستان ازادی ورستو پکڑام پاکستان تراغلے نموڑی یو شمیر مشہور سندری لکلی دی